تکه ها قانونه کوم کا کوم ها ها عمران خان سیده نه علامه خان او سیده او دانو خن دیا ها ها زنه بو مسلری ته خان دی ها ولی مسلری ته خان دی ها ها نوم می څنګه ده نوم او زما می زاده ها دا ها ان کا ان دشتا او کا شتا دی ګالو ته سړک جوړوم ها ها تکه که څوک کا کو ها ان دا باندې نوم ان که څوک مې کا ان کنه السلام علیکم.